بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خوږو دوستانو امید دی چې روغ جوړ به نننۍ ویډیو به زموږ د ټیک ټاک د نوي اپډیټ په باره کې وي او په کیپ کټ باره کې به وي نو کچارې تاسو په ټیک ټاک کې چې کوم نوی اپډیټ راغلی دی په هغې باندې تاسو ځان ته ویډیو جوړول غواړئ او هغه تاسو نشئ جوړولی او په هغې کې چې کومه نوې نوې اپډیټ راغلي او د هغې چاته څه معلومات نشته نو هغه طریقې به زه تاسو ته نن ښایم په دې ویډیو کې نو ډېرې اسانې طریقې دي او انشاءالله تاسو به پخپله دغه ویډیوګانې بیا ځان ته جوړوئ نو په ټیک ټاک کې زه تاسو ته ښیم په ټیک ټاک کې چې کومه نوې ویډیوګانې دي او ډېرې په ټرینډنګ سره روانې دي نو دا قسم ویډیوګانې په ټیک ټاک کې ډېرې وایرل روانې دي کله چې تاسو دلته په ټیک ټاک کې دا ویډیو جوړوئ نو چې کله هم تاسو دلته لاندې په دې کپ کیټ ایډیټنګ موډیزي باندې کلیک وکئ نو دا تاسو دلته خپله ویډیو نشئ اکثر جوړولی نو د دې خو مین مسله دا ده چې په دې باندې تاسو کله کلیک وکئ نو دلته به نه دا اوپن کپ کیټ چې راشي تاسو ته نو په دې باندې به کلیک نه کوئ یا په دې چې کله تاسو کلیک وکئ نو دا به تاسو ته داسې ستاسو کیپ کټ په تاسو ته کولاو شي دا تاسو ته ډایرک کولاو شو تاسو ته زه دلته خیم دې ځای کې دا چې تاسو کله په جلتۍ سره ووایئ په جلتۍ سره چې تاسو کله دغه سیزو وهئ نو دا به تاسو ته بیا دلته راشي خو که چېرې تاسو دا په جلتۍ سره ونه وایئ او دا اوپن کپ کیټ ته تاسو ته راوړئ نو تاسو بیا ځان ته ویډیو نشئ جوړولی نو بیا به دلته تاسو خپل یو دوه تصویران ځان ته سلیکټ کړئ چې څه قسم ویډیو تاسو جوړول غواړئ نو هغسې چې څو تصویران ستاسو نه غواړي نو دلته ستاسو نه یو تصویر غواړي دا دلته لاندې دوه ځای شو دې ځای کې دا دوه ځای تاسو ته ښکاري نو دغه قسم ویډیو به تاسو ته جوړیږي خو بله خبره دې ځای نه به مونږ راوځو بله مین پوینټ چې دی نو چې دلته تاسو کومه ویډیو جوړوئ نو په هغې کې به تاسو ته مین مسله دا راوځي چې په دې باندې کومه سانګ ځي نو دا تاسو دلته د دې ځای نه چې ډایرک کوئ نو دا سانګز به ستاسو په ویډیو نه راځي هسې څه ټالۍ مالۍ به پرې راځي خو ستاسو په ویډیو به دا سانګز نه راځي نو که چېرې تاسو دا بدلول غواړئ نو دا له دې ځای نه بدلیږي نو یوه طریقه خو دا شوه چې تاسو له دې ځای نه کولی شئ چې په دې به کلیک داسې نو دلته چې تاسو ته لاندې دا یوز ټیمپلیټ نه یې راړولی نو ستاسو ویډیو نه جوړیږي نو یو طریقه خو دا شوه تاسو ته ما وښودله او بله مین طریقه چې کومه ده چې کله تاسو په خپله ویډیو جوړول غواړئ په کیپ کټ باندې نو دا اپډیټ چاته تر اوسه پورې معلوم نه دی نو که چېرې تاسو په خپله ویډیو جوړول غواړئ چې یاره زه په خپله داسې ویډیو جوړه کوم چې لکه هغه اپډیټ چا نه یې کړی پرې ټیک ټاک کې چا نه یې کړی نو تاسو هغه څنګه کولی شئ نو تاسو به راشئ خپل کپ کیټ ته کپ کیټ که ستاسو سره نه وي تاسو پلی سټور نه ډاونلوډ کولی شئ داسې به دا اوپن کئ او دلته یو دا نیو پروجیکټ خی او یو دا آټو کیټ خی نو په دې باندې به تاسو کلیک وکئ او دلته به تاسو ته راواړئ چې دلته تاسو ځان له تصویر خوښ کړئ نو زه به عرضی دا تصویر خوښ کړم په دې باندې به سلیکټ وکړم دا تاسو ته ښکاري داری دا نوې اپډیټ ته اوس پدې کې دا به کې نوې اپډیټ نو کچارې تاسو بیا پدې کې دا اپډیټ اوس ما ته راغلی کچارې تاسو وای چې زه په کې نوري اپډیټ راغواړم نو پدې ځکه کې دا دوه غاشي چې ښکاری دا ګول پدې باندې تاسو کلیک کولای شئ تاسو ته بیا نوري اپډیټ راځي دا په کې اوس بل قسم ما ته راغی دا چا نه دی کړل اوسه پوری په ټیک ټاک کې
نو بیا دا پکې بل قسم اپډیټ دی، دا تاسو کولی شئ په خپل موبایل. په دې کې دا مختلف قسم اپډیټ دی، تاسو په ځان له ویډیو جوړولی شئ. چې دا په ټیک ټاک کې لا چا نه دی یوز کړو، که چېرې تاسو نورې اپډیټ غواړئ نو په دې باندې به کلیک کوئ او دا به تاسو نه نورې نوې اپډیټ راوړي. دا پکې نوی اپډیټ شو. نو دغه شوې ستاسو نوی اپډیټ. او که چېرې تاسو په دې باندې میوزیک لګول غواړئ یا چینج کول غواړئ، په دې باندې دا خپل میوزیک هم دی. که چېرې دا تاسو چینج کول غواړئ نو تاسو به لاندې په دې ساوند باندې کلیک وکړئ. دې چې کله تاسو کلیک وکړئ بیا به دوباره په دې کلیک وکړئ او بیا به راشئ تاسو خپل دلته لاندې. تاسو چې په ټیک ټاک کې تاسو کوم فیوریټ میوزیک یا هغه به تاسو د دې ځای نه پلی کړئ. دغه شو ستاسو میوزیک، دې ته اوس تاسو وګورئ. دغه ستاسو میوزیک شو. که چې تاسو څه قسم میوزیک لګول غواړئ نو دې ځای نه لګولی شئ. په ټیک ټاک کې تاسو ته بیا میوزیک نه درکوي. که چېرې تاسو لګوئ هم نو ډبل میوزیک به ستاسو لګي، یوازې ستاسو د داسې میوزیک نه لګي. نو دغه نننۍ ویډیو مې درته جوړه کړه. که چېرې ویډیو خوښې وي نو ویډیو لایک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ.